It is very natural. It is very beautiful. Smile, please. Oh, thank you. نو خبره دې تر رسیده بناتیا مون ته خو توتي ګلټول نو وکړه و موټری دی چکرې دی سیلونه دی او څه قسم قسم چلونه دی زمون خان خو دا تی په غوږ کیو ده په شیم شیر علی دی خدای مې ربانه دی زمون د خانانو تیل نه بلیږي او دا غي وب بلیږي و هم تش په تور او هم سپینه خوري هم توره خدای شتش کنجبینه دی شمشیر علی ته خو مې پزلا سه مې د لیګی نو نه مې راته ماخله کړي دا سر مې په مات کړي خان سر ماتول دومره سه ګران کار نه دی خو خبره منځ کې د خپل ولې ده خپل ولې او کنه د مراد علی خان په خیال کې خو د ولې ته خاپېرې ګرځي او ستاسو خیال دی زه خویم چې زر تر زره زموږ د خان کور آباد شي زما په مخ کې دا خبرې مه کوه بناتیا ولې خان زه شرمېږم شرمېږم خان خو هغې سره باید انګریزي څوک وي انګریزی ولې مراد علی خان خو له خیره سره لسم پاس کړی دی کنه هغه خو ده تم پته چې لسم په لسم دل پاس کړی دی او هغه هم په نقل یا لکه تاسو دومره ګرانه خبره خو نه ده چې یو ځل هغوی غاړه کیږدي او زه بیا واده کوم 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 نه تر هغې به میری پښتو زده کړي میری کپا دلک سچ رجو پوښوم خو بچې ملا پدې پونې چې مان په پردي سو واړی بچ خپل تختم روانه ده تخته دې د خپل واده غم کې ګرځو د جنې پلار ما په دې زمکه زاله ټال باشونه رئیس دي ټال باشونه کم وخت سره کمال الدین ډېری دې سنان تر دې پولې پورې دا وګوره دا جلاد خان ته پوهېږې نه کنه زما ډېری ماته چرتم دروغ نه وای دا د لیټ اولدین خان یادګار دی او د هغه فرزند کمال الدین خان عرف قیدی کعبه د دې مقدس دستاویز په ټکي ټکي عمل کې شرالی ویم دا ټولې پټۍ ورته هم ستا دا تربوران ښیي هغوی ته څه نه خبر دي شیرالی غریب خو پیش کې نه ده خو ډېره چون قدرې نشي وستي خو هغه مور نه اره ډېره کمانډر وه کمبخت له مرګ هم نه راځي ویم د پیشو سایه او د بیزو نخری زده دي په ټول کور کې تاسو ښه نه شي اخیسته ته خبره چا چا خور ده شاه پسن او دورانی د جهان مقدمه باد او جال سازان پارس کې د خپل ګټه کور ګوري نو هغه وی نور چا لډې خو هر سبه هم دې شیرالی ته پاتې کیږي په مې نه خاص نه لري په کور کې نه خزشته نه ماشوم او ته مرد دنیا یې رس راغشتې دي ذات زه زه به هم خوښه شم سورز یې ورته ګورم او بیا کمال الدین لالا له ورسم دا خوله بو یم خیر ته مده مکه مرغه غم لندن کا ګولې لندن و چې لګه مود دل ته واړې نو هغه په خپل سوري پتاو پوشي لورې پیغلا دا نه هر نه هرو لبه نه ور کوي هم زمون غندې خاندانی خلکو توجه لای غوړی اغلا خوس کوم دا غر رویه ما ته ټیک ټک کاری مرګه تا تر پاتې اسې سانترا نه ای پسترګو کې هم زمون سوې دے هاو کا اخوا دی خوا کوي نو زما زوی لجن کې ډېرې او خموره سما مېری سما وستا مېری په خیر شه ته پلان نه دیم سترګې نه شرمېږي الی کومره دلی به بازار کې قلم لګولې دا قلم نه دادا دې ته ټای وای هم دا غوا ته زه هم کنه چې جامه دې سی ولا کې ری انګریزي دا را ټیم ټیم خبرې دادا وا زما زوی خو به اوس نوی نوی فیشنونه کوي او خپل خپل جامې ور لاخ لیا خو ته جامو نه زیات اوس ما ته مړ د موټر ضرورت دی وا غبم در لواخلی خو ته لک سړې خوشا تا سړې سړې را تم کو کني سړې بنیم د چا سر به مات کړي کته سړې خپل تعلیم من سر تر رسول اډن بچته اوچت سړې ګور دادا نو کرای په تعلیمونه نه دی نور پسې دی یا په زرو یا په زور ها دومره پویږي به هور سي دنیا په سوز جان پوي شوي اوس د لواد کوم
دا دیم ډیر نخریز د شوې یا لکه کمال الدین دی خپل لور ته خیال دی بزه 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 یا لکه تا در امکانه د لور دی نظر نه لګیا ته په غوږ ټپ شو څه چل دی چاچی واټس دی پرابلم دا څه مرز دا چې دا لور دی په ما تیر شي نو نه سلام او نه کلام مې دی بس ثانه خفه کنا چاچی ولی دا ما ور سره څه بد کړی دی اخل ورته خیمه زګه دا د انسان د موډ خبره دا د طبیعت طبیعت فکر ناٹ یا لکه ته ما ته سمو آیا چې دا لور دی ما سره زت کوي زړه نه خفګان چې ستاسو ماشومان خفه شي نو د کور لوخي ماتي او زموږ ماشومان خاموشه احتجاج په لندن کې دی ته وایي ایکسپریشن آف پرسنالیټی زما او ستا به ډېره ګرانه شي کمال الدینه خو چې کله درته زه خبره راوالم ته به ما نه لذت ته وتښتې اس په 16-15 دی پوه نه کړم دا ځای مې سم کړې بیبي یا له خیر دا څه دی ولې ځي راځي ماماګان دي ماماګان سلام علیکم ماما جی و علیکم سلام سلام کوم خان لالا یا جی نه خافیره دا چه شربت سب براتنه کې پلار کې موټانګ او درولې دا ولی خان لالا لالا می وی چې د لور خور د کور د یا تختې د لخوا او یا ودرې د لخوا ته چپ شه دورانیه د خپل برغولې دې نشتا خبره سی او جوړه تې سکی تاسو کینه کړه ماما جی مونږ ناشتی لا نیو راغلی خو په دې لار تیرې دو او کمال الدین را ته را یاد شو زه ماما جی او کنه دا غي مقدمه خبره دې چیرله او بیا را ل دیوال ته دې د وهله مقدمه خو به کو کنه ماما جی دا څنګه به کې دا څه ګوګشتو خو نه دی چې بساړه ډوډۍ کیږي دا مټل خو د نوټ کولو دی د دې مټل مطلب ماما جی پلیز دی اسی به مطلب غږیږي خدا می ورا چې جلاتی در پسې بوتي وای پټول کلی کې در پسې پيوخ پګرځي ابل اورز مونږ لم راغلو ته ځان تیار ساته خبردار اغي خو لا نور نور خوبونه ویني خان لالا د څه خوبونه نن سحر د مرغه مالته راغلی و نو اغي وی چې مرغه مونږ کر را روانه ده د میری ته پوسلا د کمال الدین د لور زما د لور الکه دورانی کینا دا خبره دا سوچ دا زما خو بیا ډو زړه نه دی خان لالا ستا په زړه نه دی او زه ویم کراغل نو په به ماتي کوي که جلاتی پټګه تورې باندې ځان لا جیدا جوړ ک نو راګي خو د خانانو نه دی کنه کمال الدین لالا نه ټیک وای او په لندن کې داسې نه ماما جی آلتا سي آلتا خلق اصلو خاندان پسې ډومرا نزي بس په خپل کې د انډرستانډینګ خبره ده زه د لندن نه تاسو د دې خبره درته کوم دا ویني دا چې ناشته دورانی درته یادو جی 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 د لمی لا تر اوسه پوری واده نه دی کړی وای ولی ولی ماما جی خو لا تر اوسه پوری څوک داسې بندای نه دی پیدا شوی چې زمون مسی او زمون د جامع سره جوړیږي هاي د نصیبې خبرې دي ډیر ته تر اوسه هم دغه سي ناش دي ویری ساری ویری سترانج په لندن کې خدای او لوی کرایم دی دا واقعیا خو د نوټ کولو ده اینې نو زما دا خبره په زړه واچوا چرتا غد غسړی لې ورنکی وای خان لالا مونږه خلک څه کو دا په کور چې را تخپل نو سې ناسې د شیرالی زوی درته یاد له کتورانیا دی کو زمونږه هیرو او خان لالا نو بس دا خو بیا زمونږ خپل کور خبره ده راځي چې په دوا د خیرو کو کمال الدین نو دوا نو خیر ماما په لندن کې خو داسې نه لندن کې څنګه د جنان په پښتنه کېږي د الکنا د جنان او د الکنا دا څه کفر غره شیر علي په دې کې څه سم نشو ویلې ماما جی د مرزه مالکان دي بس رازه چې زو دورانیا په دې کور کې خو د ټول نه پښتو تختې دلی دا او یا زرا لوټو نا دا دومره ډیر لوټو نا لوټو نه چرته مړی تا کو کاغذونه دي کاغذونه مله ته سوې
چې دا لوډونه د تامړې نه جوړېږي څه هم کاغذونه وي که نه کاغذونه کاغذونه او کاغذونه بالکل کاغذونه خو د ځمکو کاغذونه د ځمکو وایي نو دا پټې ده چا نه د خپل کور د بندیانو نه دروغ نه وایم ورغې زه په خبره ځان پوه کړه دا د هغه ځمکې کاغذونه دي په کومه چې کمالالدین دعوه کوي څه ورته انګا جاړم او دې بنګا بنګا راته کوي و په غړېدلو سترګو راته په سترګو کښې ولې ګوتې راټومبې دا لوټونه دي که نه بس که لوټونه وتله او که د دې کاغذونه سر صدقه باید ستا خوښه ده وا دا سړی خو لیونی شوی دی یو غر په بل غر ولي او سمه خبره راته نه کوي سمه خبره دا د مرغې چې کمالالدین راته شېر علي پړسوړې دی او نن دې که سبا عدالت ته مې بیایي نو ته ولې یېرېږې تا سره چې د ځمکې کاغذونه شته دا ټول جالي دي د لکونو روپو ځمکه مې د ګوتو نه روانه ده او دا لوټونه په دې به شېر علي اخلم دا به هغه ته شمارم مرغۍ هغه ته خدای مکه دا ټولې پیسې به اوس د ښاپېری کور ته ځي څه اوبو خو نه دي روړي اوبه راکه لږې اوبه راکه اوبه درته درکوم خو اول راته قسم وخوره چې دا پیسې به د دې ځای نه نه خوځې نو زما نه خو ستا زیاتې نه دي خوښې خو بس دا زما خوښه ده څه به کوې دا لوټونه دا را چا په لاس شېر علي ته رسوم سپی سړی دی چې پیسه وویني نو خپل سپي به رانه کورې کړي کمالالدین به پسې چل غلي کړي و ته خو راته ډېر ساده سړی ښکاره شولې مراد علي پلار پس و ته خپله لاسه په خپله مرۍ چاړه راکاږې شېر علي خو په دې سو کښې ناست دی چې چېرته سه حساب ورله په ګوتو ورشي چې شمشېر علي له پې واده جوړ کړي ته شمشېر علي واده و دا د ولایت ټنډانې چې ځان ته په کور کښې تېره کړې دي نو همدې له چې زوی ته میری واده کړي میری میری به زه دې کور ته راولم او چې هغه یو ځل زما انګور شي نو بیا هر څه ستا دي زمونږ دي شېر علي دا هر څه دا ته څه یادې دا د مازی شاندار یادګارونه دا د اشوکا دی ګریټ عظیم یادونه دا د زرګاو کالو یادګار ثقافتونه دا ته څه ستا یې کمالالدینه د خاورو داسې لي ته هېڅ نه وینې شېر علي راشه وګوره په دې خاورو کښې د لالونو خزانې پټې دي زما وطنه د لالونو خزانې زما دا ته نه دی چېرته اورېدلې ده کمالالدینه په لندن کښې په لندن کښې داسې مزې چېرته دي دا ورسېز خو زما د مدرلینډ د شاعرانو دي د خپل وطن څلوېښت کاله مخکې زه لا ماشوم وم چې دا ترانه ما دلته اورېدلې ده زما وطنه د لالونو خزانې زما بس بس کمالالدینه ستا د لندن د راتلو نه پس همدال دی چې ترانې شته خو خزانې نشته څه څه بس خو په تشو ټپو نارو ځان له زړونه خوشحاله نو ټپې او نارې نور خبر نه یم خو نارې زموږ دي او مزې د بل بس خو تورې دې لالا وایي او نوړی دې ګوپالا وایي زه بیا هم پوه نه شم شېر علي ځکه چې په لندن کښې خو داسې نه وو تا چې په کوم وطن کښې وخړولی د هغوی مسلې نورې دي او زموږ مسلې نورې مسلې هره خبره مسله دس از ا پرابلم کنټری علي دا یو حقیقت دی دلته مسلې د هر چا سره شته خو د مسلو حل د چا سره نه شته علي همدا خو مسله ده چې زموږ مسلې ډېرې زیاتې دي او وسیلې ډېرې کمې ستا خپله مسله څه ده علي واټس یور پرابلم زما مسله ته ماینډګې خو نه نو نو موږ ډېر نېښ خلک یو ډېر سټریټ فورورډ نو نن سبا زما د ټولو نه لویه مسله ته یې میری ایم سوري علي زما په وجه تاسو ډېر تکلیف اچت کوو خو زما پاپا ډېر زر خپل کور جوړوي خپل کور جوړوي
مصیبت خدا دې چې دلته هر څوک د خپل کور جوړولو په فکر کې دي د بل کور ور چا سره خیال نشته ستاسو کور ستاسو د کور کنډیشن ډېر خراب دی آی فیل اټ خو زه به پاتې وایم چې ستاسو د کور مرمت وکړئ زه دا کور نه یادوم میری دا کور نه او نو ته چغې ولې وهې علي وای یو کراینګ پاپا به تاسو نوی کور جوړ کړئ دا څه مصیبت دی د کور نه زما مطلب دی آی نو یو مین بنگلو بنگلا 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 نه جنگلا جنگلا وات جنگلا وای ته چې زما په ژبه نه پوهېږي زه ستا په ژبه چاته به وایي اوس د زړه چودوني کایاتونه د ماشوم په ژبه مور پوهېږي کشر خان نو ولې دا زه درته ماشوم ښکارم ماشوم نه ځکه خو له مور کور ابادي کنه مراد علي خانه مور راله کور جوړوي او پلار یې راله ورانوي خو پلار مې په دغې پوهي که څه کنجبین ماما که زما په کار کښې رد کړم چې سر باندې مات کړی دا ته زما سر خو نه دی کشر خان ستا سر ویم ته دې مال سر سر کوې خان ده سره د خپل سر فکر شو تا دې څنګه بناتیه مړه ویم دا سر د شنه کچرې کړی دی او د شین پزل سل اپتونه یي زمونږ چې څنګه سر صفا دی داسې مونږ له صفا دی بناتیه ځکه د صفا خبره کوم چې مشر خان په هر څه کې خپل سوجان لټوي او که دی خپل کار سم وي نو د مور خوا دې را ټینګه کړي ته غم مه کوه ماما مور به راله دا واده کوي او ښه په درز درز ته سړي بچیه دی چې مونږ هم په دې خبره پکې خپل درز درز شروع کړو بناتیه ډېره ښه ده دا که کور لځای خوښ خو که نه بیبي ښه شوه د دې ګزرانه سیم په کلي کښې ګران و ګران به څو بیبي دی غریب خو بیا خو هغه لور بیبي دلته د ساتلو نه ده ماین یور لینګویج چاچی زما لور زما لور ده او زما کور زما کور دی خفه کېږه مه که مالودینه لور دې ډېره اشراپه ده خو چې په ځمکه قدم دي ټول انګړ راله خوځوي اچھا پوٹی خبر ہے ورتا اوکے لکہ تم مچے پشان تاوی گی دس از نیچرل دا ہر چاخ پل رفتار وی دا ہر چاخ پل گفتار وی شیرالی بی بی میں سے زور ورا دا وای کا مخلا شیرالی تم خبر از دکڑی خبر دا دا بی بی چھ دا ملمانی دی اوستا ملمانی دی دا ہر چاخ پل اکاری پتہ سو میں مسکار نشتا دے ما سر غم دا دی جینا کو دے بچے ایو ہم دا خپل خپل کورو نشی بی بی خپل کورو نہ منم خو خپل کارو نہ منم او کمال الدین وای چې زما لور به خپله مرضي چلی ګوره چاچی زم پلواش پلواش ډېره ښه چینه ده دې ته ما عقل ښودلې ده که نه کمال الدینه چې ورته وایمه کینه نو کینی چې وایم پاسه نو پاسي کینه بچه ته خو پرېږده که نه چاچی ته خو هر څه په ریموټ کنټرول چلی تا خو دې ټول کور انتظام کمپیوټرایز کړی دی په خبرو دې نه پوهېږم کمال الدینه او خبرې دې را باندې خوږې لګي د صفت خبرې چې په هره ژبه کې په بنده خوږې لګي دا خو زما د وطن د خلکو صفت دی چې تعریف منی او تنقید نه شیرعلي بالکل د ایمان ټکې دې ویلې بیا خو زما دا خبره هم د نوټ کولو ده ټوټې ګله زما ډېرې ډېرې دا واله ډېرې دا واله ته دا واخله کمال زما او انعام ستا مالودین انکل زنده باد ته ولې پاسې دې بچی پاپا هغې واکه وټوکه زه به واک له لاړ شم په هره خبره سټرایک په هره خبره واکه وټ په لندن کښې خو داسې نو شیرعلي مونږ چېرته لاړ شو دا ته څه ته ولاړې دورانیه جلاد خان راغلی و لالا جلادې په دې ساري مردان څه کوي څه خبرې خو دا دامونو پیټۍ هم د ځان سره راوړې ده دامونو پیټۍ چې راوړې ده نو د غمونو ټوکرۍ به هم راوړي جوړ ناوخته پاڅېدم ماجي اسلام علیکم لالا مې د مانځه نه پس لږه سترګه ترخۍ مشران باچیان خلکي لکه جلادې دامونو دا پیټۍ په کومه خوشحاله کې نن سبا د ډېر تاوانونه شروع کړي دي یاره ماما جی په دې مانه تېرې څه دي
بس یو سو بوټي می کړی دي او دومره می وو کی چې زمون خپل کار مو شي او دا یارش نا خپل خپلوانو برخم پکې وشي اسی ماما جی دا هم ګوري بازار کې نشته په بازار کې ولې نشته دا یو سو بوټي مړه د پنجاب ملکانو د خپل باغ را لګلو چې دا په خوا او خپل قلمونه لګولو دا پر شي ماما جی بیر شان خواندې دورشا ماما ته یو درمه پریکړه اخو واقعي چې خواندې ډېر عجيبه وو خواندې عجيبه وو او لا لا نه ډېر خوږ او نه تریو خو ته م راته ډېر بې خونده ښکاري دورانیه دې له دې عمر راورسېدو خو اروا دې مړه نه شوه تا زما نه بې تپوسه ماما جي دېکې د تپوسو د خپل کور شعرې دا ته ما سره په کور کې د کله نه شریک شوې جلادیه زه په کې هغه سکه خو رئیسې نه ګڼم او ته خو لا د شېر علي په دویم ځیکه کې تربورې یاره ماما جي و تاسو چې هر څه وایه زه هم خپل مشران ګڼم دا مشران دې سخت کال څنګه را یاد شو جلادیه د لالا مطلب مې دا دی چې ستا خو دا مونو بوټي ډېر زاړه وو اوس دې په خپله خوله ووي ابا یاره بس د فکر خبره زه اصل کې ماما جي دومره لانجې چې بس تا به بیا د ځمکې لانجې را په مخه کړي خو کمال الدین به در سره مقدمه کوي نه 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 کمال الدین نه خو زه ځمکه نه لرم ځمکه ورته پرېږدم دا ته وایه جلاتیه دا دې رښتیا وایي دورانیه او لالا د ده ورسره د خپلوۍ نیت دی خپل زوی له د هغه لور غواړي او دا کار بې ستاسو د مرضۍ نه شي کېدی تاسو به راسره پکې کومک کوئ ماما جي ولې تا موږ درته دلالان ښکارو څه جلاتیه دلالان ب زه هم خپل مشران کړم کنه او حق لار ده ماما جي تاسو به یو او خبره ده زمون کار بس تا خو داسې خبره وکړه لکه چې دا د بوډیانو واده وي دا کار نشي کېدی ښه دا دومره اسان کارونه نه دي دورانیه او لالا دا هیڅ چرې نشي کېدی دا ولې نشي کېدی ماما جي دا د دورانی نه تپوس وکړه ماما جي لالا مخوي د واده په تمه تمه خو زما دا حال شو